دا دی دا بچای نه کی به وطن سیدو خو ټول ټیک ټاک دا نه ور کو خته گزارابو کو بچا ډبل ټیپ د سره کوي بچا لایو د سره شیر کوي ملګری او لایو د سره شیر کوي سی وعلیکم السلام برو چار دیشه ما برو لپ یو برو مننه وهابا مننه برو دا څه غروته ولی کلیله بچکا تکا وای خونده ولی وای خونده ولی د گیفتینګ ډیر عجیب شاید سړی خپل خوندوی ته زکوی چې تازه کی کنه تر یې زخم سره وېس زخمی نه د خشوی دی کنه زخمونه بستا خراب بیز ټیک ټاک یې مالا کینه کی زما زخمونه صحیح دي ستا زخمو ته پس کوم وا سوهانه داسې عجیبه خبره کوي وای د سره شیر کوي ملګری ډبل ټیپ کوي ماسو ماسو مڅر خوند بچا ماسو ما گئیس کې تا لای پر څه صحیح دو ملګرو په کلیل باندې پنیشمنت شو صحیح دو ماسو هانه های های خدای مې ربوندې کوندې می تر تا یو نه داسې مسلمان ار پیدا شي صحیح دو کلیلا یو خود وګټلو تا به شتوکتری و سیدو حال سیدو رات اخو تو وی ته څو ګیمه کو کنه ما خو داسې نه دي درته ویل چې یو وند یا تری دا یو سیدو سو هنه داسې واسترګه خو نه ته پټه کوي ځان دراسې دي استرګه نه دو پټه کړي ری غخوړی نه جام وک سیدو داسې نه ما په بروتا وا ما ډبل برو کو داسې سنگل وا پټه کغلی خیلتا ها خلا د دسترګه چې پټه کې کنه نه دا مرګول مرګول شي کلیلا بیا در تسترګه نه وام باس تا می در تنن سیر پواله ته کنه و ډبل ټیپ کای څنګه هم دا می در تنن پټه واله سترګه موکي موکي ته ګورو نه ځړګي ادا سی بي چې ټیک ټاک نه وی اپډیټ شوی سب کې ته دا د ټیک ټاک کې مشکل دی می ته تو ټیک ټاک اپډیټ کړه دې کنه یا ما ها زه خو خبرم نه يم چې نو اپډیټ راغلی دی کنه او ته وا کې سابیا چې اپډیټ راغلی دی کنه مخ پلان نه دی اپډیټ کړه اپډیټ بر غلی ځکه چې ما بل جمار سی ټول ډبل ټیپ دې سکه ملګری ټو لای دې تر شیر کې قربانم شم I love you, Minawal. Raghale de. Nu și ne vede. Rughale dai? Ha să ai dus anadu mășcala bia bia gacu. Am gerd de cu gaiske. Zaka dar ce harabi te lebe ei, ha? Nabi jana corbandi și am băcea mai u khala să ai du. Razi gem taraș. برو به ټاپ 3 کا کنه کړی را خات اره ولر خات باز قربان د شهر خات باز لاله څه ولې نه دی غوړي نن به خي باد اوره دا دورا خات ولا نن نه پیغه د خلکو نه چه شې ودی ا پته نشته نو اته چره غتروشه جام او برو چار دې ته ما برو دا څه نوم نه برو نه وخت دی وته دی دا بل نه وخت دی برو پلی کا او ګر یو ارکه ویلکم ارکه بل نوم نه یو بل بل دی یو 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 سالور ګولن دی ملګر یو ګټل دی ارکه یو ګل یو ګل یو ګل یو ګل دی یو ګل دی یو ګل دی پکا جام کو خوري نه ودرګه ارکه بچش ډبل کې څه ملګری یو ګټلی دی والا بچے مگر ڈبل ٹیپ کا ڈبل ٹیپ سو ہاں نے بندے دا کرتی سی دو نہ دے سی آ پنیشمنٹ خور سی کا نہ گورا آ خنش تا مشکل تا وے خیا پنیشمنٹ چی شے دی پنیشمنٹ بس ڈانس پراتے کے کولی درتے انڈیا گانے لگو کما گانا بستا پخو خیزا یوه خبره تکنچته ډانس کې بیا ځا ډانس تکنچته ډانس نه کې به په ما ما کا
مو دا وصول دي ستار سوهانه دانس ما خوخ تونه دی که مو کلیلا. دانس کرده وی والا که پیگم جیم گوالا نه پاته لگی دا ټیک ټاک دی دا دی لکه آقا سیدو ایوان رقص استر که بلا رانده وی چی که پای دوش ایوان سو پا بیا پا دا که نوی ته په کلیل ته سنایپ ونه شي لاس یال کوي ویم سنایپ درته ونه شي نه غولاکه یقین مې شي چې سنایپ وشي خو خدای مهربان دی ډېر کریم ذات دی سیدو څه نه څه به وشي ورته وایه یا د خلک یای چې ورته وایي که پنشمنټ ګوره کوي ودرګه چا زنګ وهلو دی کینځې والا دی الو الو خو بیس وخت پر نه کبه په زولا زنګ وایي تیر وینب د ډاکې بلاکی تا به په زولا زنګ نه وایي څه وسا وکو خدا څه مې تلپین غې کړې دې چا وز نه بسې قربان دې شم ملنګ افغانه قربان دې شم ملګریو نشته سی کنه چې د خیرې کې د زخم نه ګوته وخیروي الا دا چې ګلو ملکم ملګریو چار دي شه مبرو ملګری خیرې وخت کې ملګری خیرې وخت کې د شپې ګوه زره په ایرپلې کې بچو چار دي شه مبرو بس په ما پلی کاو سنگل کې گیم ختم خدای کړی دوی ته کوبه ناوی جوړه شه نووی نووی دویم پنشمنت دا حوالہ بعد اول وی چې ته دلته په من ننګراری یاد د بیسټ پرې نه واه کلی نه ته ما نووی ها پهلا پنشمنت ناوی ها دویم ته خوای ډانس نه کوم کنه ها دریم پای دغه پای یو اخ په باندې وتر څومره ټیم ته ودارېګا ډبل پوری ودارېګا دا بل ګاید نه وای د ځین چې سره مت نه کنده څه خاص سره بلاد نه يم هغه دا ستن نو خوسته دا ځکه دا څه حالات اگاډ واډ دی ودارېګا یو میلټ صبر وکړه دغه داسې خو نه ګډېږي داسې نه ګډېږي د کیرړه څه پېوا خب ودا دې کو دا بلا پرتا دا رې کان سای دو ډاډا باندې چای کلی لا نه یو ودرېګا ډاډا نه دو ډاډا نه نه دو چوالې دی ولا نه لري دا دیوال په سیده ځان د سی کړې دی نه را خو غور زګم ته تا پاتل لګی چې می کی مو حالات کوي د سی دی کړې دی ځان د سی ودرېګا ټول ډبل ټایپ در سره وکړئ لایو در سره شیر کړئ سختی تره په ماته سختی تره دوبای ته در شم د سینا پټ نشي والا که دې نه پټا شم والا چې تمه داسې په ګرځول نه داسې ته ګرځوم دوبای کې داسې نه داسې نه داسې خو ډیر بد ښکاري نه نه شته مشکل نه راته ځکه دا ته به نخلوصه یې کلی له پینټ شرټ به واچي او صحیح ده پینټ شرټ به برینډ والا سمجھنم بچو ولې وی صحیح دو صحیح دو اورې وا خلاص او خانه تلور ګلون دی بعد اورز دو ملګریو وان وان دای دنه دل صحیح دو صحیح دو چلور کسان